په استودیو کې هم دلته د یو وتلی آزاد افغان ژورنالیست مجیب مشعل سره چې پرون یې د جمهور رئیس کرزي د کاري میراث په اړه په یوې غونډې کې خپل نظر هم شریک کړی و. خبرو ته کې نو مجیب مشعل صاحب، ډیره خوشاله یم چې تاسو موږ سره ملیاس. په خیر راغلی، ستړي مشئ. په خیر اوسئ. ډیره مننه مشعل صاحب. ما هم څو ورځې د مخه د ولسمشر کرزي سره مرکه درلوده. هغه یو ډیر متواضع او خاکسار انسان، یو تر یو حده مات انسان زما په نظر ولګید. تر دې پخوا هم مرکې شوې وې. تاسو هغه څه ډول یو شخصیت وموند؟ بلکل، ما هم ډیر خاکسار سره، یو ډیر اجتماعي سړی چې خبرو ته ډیر توجه کوي او ډیر ګرم برخورد کوي سړی سره. نو ما هم داسې یو شخصیت وموند. او په هغه وخت کې چې ما ورسره ولیدل، ډیر جالب وخت و. اول انتخاباتو پړاو تیر شوی و او په وطن کې هم ډیر خوشحاله او زه وه. خلک ډیر خوشحاله ول چې 1 میلیون کسان راووتل، رایه ورکړه. او رئیس جمهور هم په دې ډیر فخر کوه چې دی دغه انتقال پروسه چې ډیر سوالونه باندې ول، داسې خلک ول چې رئیس جمهور به قانون اساسي تغییر ورکړي او دی به په قدرت پاتې شي. اما دی د داسې یو پروسې مدیریت یې وکړه، ډیر خوشحاله و. نو اما شخصي لحاظه ډیر یو اجتماعي او ډیر نرم سړی. په دې حساس وخت کې د هغه دریځ تاسو څنګه ارزوئ؟ په خاصه توګه بهرنیو مطبوعاتو ته چې وګورو، هغوی ماته ویل چې دا موافقه د کاندیدانو ترمنځ، دا موافقه د هغه تریخ ګولۍ په شان و چې هغه د مجبوریت تیر کړ د دې دپاره چې د کړکیچ مخه ونیول شي. ستاسو ارزونه په دې برخه کې؟ که دې ته وګورو چې تیر 15 کالو کې رئیس جمهور په دې باندې تاکید ډیر کوو چې د ټاکنو پروسه باید افغاني سي، کمیسیون باید افغاني سي. او دا هغه تریخه تجربه چې د خارجیانو سره په 2009 انتخاباتو کې، اما اوس د خپل بعضي کوششونه وکړل چې دا کړکیچ خپله حل کړي، د معاونینو له لارې حل کړي، د نور یو افغاني لار ورته پیدا کړي. اما وی لیدل چې ثبات خطر لاندې دی د وطن او کړکیچ روان دی، نو مجبور سو. یعنی رښتیا چې هغه تاریخ د 15 کالو چې کارونه دي کړي ول د انتخاباتو افغاني کولو لپاره، هغه ټول پښو لاندې کړل په یو حساب. او دا پریکړې ومنله. تاسو پرون په یوه مهمه غونډه کې برخه درلوده، خپل نظر مو هم شریک کړ. په افغانستان کې د ایساف او امریکایي ځواکونو پخواني قومندان جنرال الن ویل چې دا ستونزې چې د امریکا او افغانستان ترمنځ رامنځته شوې، دا په اسانۍ حلېدای شوې که امریکا جمهور رئیس کرزي ته غوږ نیولی وای. په دې برخه کې ستاسو نظر؟ د جنرال الن خبرې ماته ډېر جالبه وې. ډېر په وضاحت او په یعنی په فارسي کې څه پوسکندۍ وې، او ډېر ماته جالبه وې چې څنګه په دې وضاحت باندې دې خبرې ته اعتراف وکړ. یعنی رئیس جمهور ویلي چې ما خصوصا د ملکی وجر په اړه ما همیشه یعنی پر دې شاته ما امریکایانو ته شکایتونه کول او دې زما خبرو ته غوږ نه ویسته. نو جنرال الن خبره د دې یعنی تاکید دی، د دې اعتراف دی. او زم کای ایدیم دې خبرې کولې او جنرال الن خبرې کولې چې که د رئیس جمهور 12 کاله وګورو، له اول نه د امریکایانو سره مشکل نه درلوده. بالکل. او حتی 2009 پورې مشکل نه درلوده. یعنی رښتیا چې د امریکایانو بې توجهي وه بعضي مواردو کې، چې د رئیس جمهور خبرو ته یې غوږ نه ویست. او رئیس جمهور مسؤول و د خپل ملت ته. بله. او د هغوی پارتنر چې و، نو پارتنر خبرو ته یې غوږ نه ویست. بله. په همدې غونډه کې ښاغلي ایدی هم د یونما پخواني مشر ځینې خبرې وکړې. یوه خبره چې ډېره مهمه ما هغه ویل چې جمهور رئیس کرزي په خپل دورې کې داسې یو رول ولوباوه چې هر اړخ یې تر کنټرول لاندې و. هغه یو قومي مشر و، هغه یو سیاسي مشر و، هغه په خپله د هیواد مشري په غاړه درلوده. او د دې تر څنګ نور ډلې ټپلې ټیمونه او ګرو ټولې تر خپل شاوخوا ته نږدې کړې وې، راټولې کړې وې. دا د راتلونکي ولسمشر دپاره، د راتلونکي مشرتابه دپاره څومره مهمه ده چې دا خصوصیات له ځانه سره ولوري او د هغه د دورې نه څه ډول پند اخیستی شي؟ په بعضي د خصوصیاتو ستاسو ذکر کړه، د رئیس جمهور تمرکز زیاتو. او دا مثلا قومي مشران سره کتل او قومي سیاست کول، په دې باندې تمرکز رئیس جمهور زیاتو. اما متاسفانه دا په کوم قیمت وسو؟ دا د نهاد سازي او د حکومت سازي په قیمت وسو، چې زموږ نهادونه اور قوي نه دي فعلا. یعنی د رئیس جمهور یو لوی وظیفه دا و چې بالا 10 کالو 40 کالو جنگ چې افغانستان حکومت نه درلوده، یو قوي حکومت جوړ کړي. اما متاسفانه یعنی بعضي حالات مجبور کړی رئیس جمهور چې
تفاهم وکي او خلکو سره خبري وکي ولی هغنه تمرکز چې باید په نهادونو باندې هم کړی او هغنه تمرکز یو نکو متاسفانه بعضی اوقات خپل نهادونه خپل ضعیف کړه یعنی هغه خصوصیات چې رئیس جمهور لري مثلا صبر او حوصله ده او خلکو سره اړیکې دي هر ورځ کتل دا مهم دی اینده رئیس جمهور تر دې پر افغانستان لاهوس هم یو قومي مملکت دی یعنی سیاست مو قومي دی نهادینه سوی نه دی نو هغه خصوصیات نه اینده رئیس جمهور ضرورت لري ولی په عین حال کې باید تمرکز په نهادونه سي سمونږ یو پایدار حکومت تاسو لیکنه مهم ولوسته ډیره زیاته مننه کوم مهم ټکی ته مو اشاره کړې و خوشاله او په خپل کارونه کې تل بریالي وسې همدغه سي وځلېږي ډیره مننه خوشاله.